د افغان پوز د سلور می پلی لوا مسرین وې دویات نشیتو کې نازیان ولسوالی کې هغه مهال نیولې چې لدې ولسوالی بل ولسوالی ته قاچغبرانو لورې لیک ډول کېدل د یاد لیوا د پراسون امر وې دویات نشیتو کې دیو کشویت لا پر اساس نیولې او د نشیتو کو پر ضد مبارزه تر په خوا غړندې کړې ده د نازیان ولسوالی کې د کشمیر راپورونو په اساس باندې زموږ جستمون لړل او هلته د بارو په کلی کې شپک سوا او اته څلوېخ شپک سوا اته دېرش کلچې د چرسو کلچې لاسته راوړی دي چې دغه تاسو اوسې نږدې نه یي دغه به نن ورځ موږ رسما دغه امنی قمندانۍ د مخدره توکو اړوند ادارې ته تسلیم د افغان پوځ زیات مسؤلین وایي د یادو نشي توکو په تورې څوک نه دي نیولې او قاچاقبران تر دوی وړاندې له سیمې تښتېدلې دي هغه زیاتوي دوی نه وایي زدا چې په ننګرهار ولایت کې د ترهګرو پر ضد بیلابیل ډول عملیاتونه ترسره کوي بلکې د نشي توکو پر ضد په مبارزه کې هم فعال ونډه اخلي کشمیر ګانونه ډېر زیرک شوي دي په خبر طلبانې کم ځای کې چې موږ ته راپور را رسیږي موږ په هغه باندې کار کوو کله چې راپور دقیق وسی موږ عجل اجرات کوو د سلور میلوا د کشف ټولی چې سلور کنډک موقعیت لري هغه ډېر زیرک او هوښیار شوي دي په خبر طلبانې او اجرات کوي او موږ شان الله سلامونه موږ لرو په خبر موږ ډېر الله سلامونه لرلې سلور مې پلې لیوا قمندانې بره لوا دینه چې پلان شوي غیر پلان شوي برقسم ملتونه اجرا کوي د هغې پر څنګ کې د مخدره توکو په نیولو کې هم مهم رول لري دا په داسې حال کې ده چې وخت نا وخت د افغان پوځ سربیره په ننګرهار کې میشت نور امنیتي ځواکونه هم وخت نا وخت د ورته نشي توکو د نیول کېدو په تړاو خبر ورکوي مسعود ربزی شرق راډیو ټلویزیون جلال آباد